پرختیا هم دیمنګ دا سفر د لیبیوسان دا زوب سفر او د هالند سره میچونو اغینا بعد بیا بنگلاديش سره میچونو خو خوشبختانه سپوم سفر من په خاطر کې دوه کې هالند سره میچونو او غمنګ درې وړ میچونو وغټل دی اغیم برک ټول هوادوال تو وایم او اغینا بعد بیا بنگلاديش ته لاړو ونډي سیریز او د ما پرفارمنس د ټیم والا پرفارمنس ډېر بهترین او زه کوشش کوم چې په راتلونکي کې نور هم د افغانستان لپاره ښه لوبو کوم او ښه پرفارمنس وکړم. په دې کوشش کیو چې تر 2023 پورې یو 15 کسیزه یا 10 کسیزه سپارټ جوړ کړو، بس په هغه سپارټ باندې کار وکړو، د هغه سره مخکې لاړ شو. لکه تاسو چې په دا تېرو دوو سیریزونو کې د نیدرلینډ سره او د بنګلادیش سره ولیدل، په تدریجي ډول مې یو څه ځوانان لوبډلې ته راوستل، نو په راتلونکي کې هم دوی ته په مختلفو لوبو کې موقع ورکوو. یو دو میچونو یو څو سیریزونو باندې قضاوت نه کوو، څه چې دوی موږ راتلونکی دي. نو موږ په دې فکر سره روان یو چې داسې لوبډله جوړه کړو 2023 باندې 2025 پورې لوبه وکړي او ښې لوبې وکړي او راته وایي وکړي. زموږ دغه تېرې دوه میاشتې په سفر وو، نو اول مو هالند سره سیریز وو، هغه نه بعد بنګلاديش سره، چې بنګلاديش سره مو ون ډے او ټي ټوینټي وو. نو ما دپاره یو نوی ایکسپیرینس، نوی تجربه وه، او د ټي ټوینټي مې ډیبیو میچونه هم وو. نو ما وکولی شو چې د ټیم لپاره ښه لوبې وکړم. ډېره غټه خبره وه چې اولین ځل زه ټي ټوینټي سیریز کې راغلم. دا کرکټ د اول میچ کې ما لږ څه خاص څه ووم نه کړو، خو بیا هم ځکه ډېر غټ فارمټ وي او افغان بنګلادیش سره، نو دویم میچ کې ډېر ښه شوی وم. نو انشاءالله آینده کې کوشش کوم چې ډېرې ښې لوبې وکړم او ښې لاسته راوړم.